الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم خجي ننبأ إن شاء الله جملة اسمية كي منفي دا به جمله اسمیه به ان شاء الله نن منفي کو دینه مخکې درس چې زمونږ و هغه کې جمله اسمیه کې تاکید پیدا کړو زورم پکې پیدا کړو په ان او لام سره لام تاکید سره په مبتدا چې و هغه نه مخکې به ان ولګیدو او د خبر نه مخکې به لام لام تاکید ولګیدو ٹھیک شو نن ان شاء الله په جمله اسمیه کې زور ختمو جمله اسمیه منفي کول جمله اسمیه منفي کول خجی دا سو حروف دي یو پدې کې دی لیس یو پکې دی لا یو دی لاتا یو دی ما او یو دی ان دی لیس لا لاتا او ان دی د پر شرایط وي ٹھیک شو دی د پر شرایط دي نو دا ځکه مونږ په ځای پرېږدو دی به مبتدا په جمله اسمیه کې به دی داخلیږي منفي کوي به جمله اسمیه خو دی دپاره بیا شرایط دي نو ځکه دا لږ وروستو کوه بل درس ته به یې واړو صحیح ده جي او صرف ما پکې ده چې دی دپاره څه شرط نشته دی دپاره صرف یو شرط دا دی چې خبر به منصوب کوي او جي لکه مثلا ما سره دی زید صالح زید نیک دی ٹھیک شو زویم زید نیک دی یو کس را پاسې د هغه وایي زید نیک نه دی نو هغه وګورئ همدقه زید صالح جمله ده زید صالح او دې نه مخکې چې ما ولګې ما نو ګورئ دې خبر ته هېڅ هم نه وایي صرف دا مبتدا ته څه نه وایي خبر چې دی که نه دا به منصوب کی زید صالحا بشي نو ګورئ چې کله په مبتدا او خبر دواړه به همیشه حالت رفع کې وي که یو هم ته د دې مرفوعیت نه ووتو نو بس دا مبتدا خبر ختم شو نو اوس په دې ان زید ته وایو اسم ما ٹھیک شو او دې خبر ته به وایو خبر ما ٹھیک شو نو دا زید چې دی دا د ما اسم دی او دا صالح چې دی دا د ما خبر دی نه پوهېږي دي پوه شو ها اوس ګورئ جي دې کې زه نورم لکه تاکید پکې منفي تاکید پکې پیدا کوو لږ زور پکې نور پیدا کوو ګورئ نو دقه ما زیدون دی ما زیدون په دې خبر چې دی که نه په دې باندې به با جاره داخله کوي جي خو دې با ته با زایده وایي دې با ته با زایده وایي د دې معنی نه ویلی کېږي مفسرین دې ته با زایده وایي خدا په دې منفي کې زور پیدا کی ډبل زور پکې پیدا کی نو ما زید بصالحن صالحن دی که نه چې با جارات مخکې ولګېدو نو بصالحن عمل کوي په الفاظو کې عمل کوي په معنا کې عمل نه کوي معنا کې صرف دا عمل کوي چې ما سره ملګری شي او په دې جمله کې تاکید پیدا کی لکه زور پکې نورم پیدا کی په منفي کېدو کې زور نورم پیدا کی نو اوس د دې معنا نه ما زید بالصالحین زید نه دی زید نیک نه دی زید هرگز نیک نه دی او دا هرگز څوک نه کوي نو دا زید نیک نہیں ہے په دې نہیں کې هغه ټول زور شو ډبل زور شو ٹھیک شو زید نیک نہیں ہے ٹھیک شو اوس ذهن کار وکړي ګورئ ورته اوسې یو دا خبره ته ولیکم انت مجنون انت مبتدا دی مجنون خبر دی مجنون ته لیونی ٹھیک شو یو بل ورته وایي ما انت مجنون ما انت مجنون مجنونا خبر به منصوب شي ښه مجنونا ما د وجې نه خبر منصوب کیږي د ما د وجې نه خبر منصوب کیږي ذهن کار کوي یو ملګري ورته ووایي چې نه ته لیونی نه یې
یو بار نه یو کس راغی تاسو ویې لیوني یې خلک سپوږمۍ ته وختو تاسو له اوس هم دلته ناستي یو بل داسې الله والا راغی ورته وایي چې یاره نه هغه لیونیان دي چې په دنیا پسې ذلیله دنیا پسې نښتي او تاسو مجنون نه یې لیوني هغې دي نو هلک زړه م ښه شو یو بل کس پکې ډېر الله والا و هغه وایي ما انت بمجنون په دې خبر باندې با جاره داخل کا بمجنون تاسو ته چې دی هرګز لیونی نه یي خیږي سپوږمۍ ته ختلي نور ته نیم پسې ور وخیږي خو ته بالکل په یو قانون هم ته لیونی نه یي ټیک شوه نو دا هغه پکې لږ زور ډېر زیات پیدا کړو صحیح ده نو دا خو هغه خبره وه په دې باندې لږ سبق شوی مو زه دا انشاءالله تکرار هم شو او په دې ویډیو کې م راغی انشاءالله المسلم کاذب ٹھیک شوه المسلمان کاذبان المسلمون کاذبون ٹھیک شوه بیا مؤنث هم واخلئ المسلمة کاذبة چې مبتدا مؤنث نو خبر به مؤنث علیه کاذبة المسلمتان کاذبتان کاذبتان المسلمات کاذبات صحیح شو جی اوس دې نه مخکې ما ولګوي ما سره منفي کوي نو تاسو به وګورئ بیا دا ما چې دی بیا د المسلم کې چې دا کوم حمزة الوصل دی د حرکت ختموي نو دا به شي مل مسلم کاذبا دا به بند شي مل مسلمان کاذبین دا به دا حالت نصب ته واړئ کاذبین مل مسلمون کاذبین شاباس کاذبین ٹھیک شوه ها مل مسلمة کاذبة گولتا چی اخیره کی وی حالت نصب کی اور سر الف نہ لگی مل مسلمتان کاذبتین مل مسلمات کاذبات ٹھیک ہے دا کاذبات حالت نصب والا دی ها ٹھیک شو او کاذبتین حالت نصب والا دی ها اوس په مونږ سره با زایده چې دا به مور سره ولګو لکه لږ زور به هغه منفي کې به لږ نور تاکید پیدا کړو زور به پکې پیدا کړو ٹھیک شو مل مسلم کاذبا ګورئ مل مسلم کاذبا مسلمان دروغجن نه دی زه مسلمان دروغجن نه دی تاکید سره مسلمان هرگز دروغجن نه دی نو کاذبا چې دی په د باندې بابا جاره داخل کې بکاذبین بشي بیا ٹھیک شو بکاذبین مل مسلمان بکاذبین کاذبین په حالت نصب کې دی او چې با جارم ته مخکې ولګي نو بیا هم کاذبین وي نو بکاذبین ٹھیک شو خو صرف تاکید پکې پیدا کو نو دی با زایده وایي ٹھیک شو حالانکه دا زائد الفاظ په قرآن کې کم استعمال نه دي خدا صرف دا چې کم د صرف او د نحو کم ماهرین دي کنه هغوی ولا صرف نمونه ورکړي دي خامخا یو عمل خو وي چې کوم یو حرف هم په قرآن کې راغلی د هغه به خامخا څه عمل وي نو دا با جاره چې ده که نه دا دې په دې جمله کې منفي جمله کې زور پیدا کو زور چې هرګز په یو قانون هم هغه دروغجن نه دی ټیک شوه خو هغه ورسره موږ نه وایو بس په دې نه دی کې لږ هغه ډبل زور هم پکې واچو ټیک شوه نو مل مسلمون بکاذبین دا کاذبین حالت نصب کوم دی او حالت جر کوم بکاذبین دی ٹھیک شو نصب او جر دوانو کې چې با ور سره نه کاذبین وي نو دا به حالت نصب وری او با ور سره وي نو بیا به حالت جر والی ذهن کارو څه اشکال وی نو وایي ها مل مسلمتو
دا کاذبتن دی کنه که ډبل زور پکې پیدا کړي نو بکاذبتین بشي مل مسلمتانی کاذبتین دی دا کاذبتین نسب والا دی ځکه د دې ما خبر دی دا مل مسلمتانی چې دی کنه المسلمتانی دا د دې ما اسم دی او دا کاذبتین خبر دی ٹھیک شو اوس چې دی کنه دینه مخکې با جاره شو نو دا اوس د دې با د پاره مجرور شو با حرف جر او دا کاذبتین دی مجرور شو جار مجرور مل کر قائم مقام خبر نه دا قائم مقام خبر نه ها خبر خو نشته رهږي نه ٹھیک شو نو دا دلته راغلی دا مل مسلماتو بکاذباتن حالت نسب کم کاذباتن وی او حالت جر کم کاذباتن وی ها دا جمع مذکر دا جمع مؤنث سالم چې راکنه دا اتن حالت رفع आवाज وی اتن نسب وی جرم وی نسب او جر دوانه یو شان دي په دې ځای ورسېږي خجی اوس ګورئ جی دلته مونږ مسلمان به اغستو په ښکاره باندې اوس د دې مسلم په ځای باندې زه ضمیر راخلم دا مسلم ما سره مبتدا وکنه د ما نه علاوه ٹھیک شو ما چې تلری کې نو بیا دا موږ سره مبتدا دی او موږ سره چې ضمایر کم موږ سره حالت رفع والدي هو هما هم هي هما هن دی موږ سره مبتدا وي دی بل څه نه جوړیږي ها دی موږ سره مبتدا راځي صحیح ده نو د ما او باجا دې سره چې کم په جمله اسمیه کې هغه تاکید پیدا کو په منفي کې ٹھیک شو دغه کو هم به مبتدا اوس ضمیر اخلو لکه ما وې زید مؤمن زید مؤمن زید مبتدا دی مؤمن خبر دی ٹھیک شو ګورئ زید مؤمن زید مؤمن دی زید موږ سره مبتدا دی اسم علم دی مبتدا ٹھیک شو او مؤمنون را سره خبر دی ٹھیک شو زه د دې زید په زید باندې ضمیر اخلم خبر به راسه وماغی ضمیر به واخلم زه به وایم هو مؤمن هو مؤمن هو مبتدا مؤمن خبر ٹھیک شو زه دوه مؤمنان اخلم هما خبر به مولا مؤمنان را واخلي مؤمنان اوس ډیر اخلم هم مبتدا مؤمنون خبر مؤمنون هم مؤمنون هو مؤمن هما مؤمنان هم مؤمنون ٹھیک شو اوس پکې یو بار نه راغی یو میلو خان میلو راغی هغه ما هو مؤمنون هغه مؤمن نه دی ما هو مؤمنن خبر و چې دا منصوب شي ما هو مؤمنن او دا دوه چې دي کړه مؤمنان هغه تم یې و ما هو مؤمنین مؤمنان چې هغه مؤمنین شو ٹھیک شو او دا چې کوم ډیر مؤمنان ناسو کنه نو ټول ته وایي ما هم مؤمنین ما هم مؤمنین هو مؤمن هغه مؤمن دی ما هو مؤمنن هغه مؤمن نه دی ٹھیک شو هما مؤمنان ما هما مؤمنین هغه مؤمنان نه دي دوانه مؤمنان نه دي هم مؤمنون هغه ټول مؤمنان دي ما هم مؤمنین هغه ټول مؤمنان نه دي دا هو چې دا د ما اسم شو او دا مؤمنان منصوب چې دا ولا خبر شو هما د ما اسم شو ٹھیک شو او دا مؤمنان چې کنه مؤمنان هغه اوس مؤمنین شو نسب ته شو ځکه دا ما چې دی کنه دا مبتدا ته څه نه وایي خبر منصوب کی مبتدا او ما حالت رفع کی وي خو خبر منصوب کی مبتدا او ما حالت رفع کی پریدي خبر منصوب کی او ان نو ان هغه به مبتدا منصوب کو خبر په خپل حالت کې ان د تاکید د پاره چې کوم وکنه او د منفي د پاره چې کوم ما استعماليږي هغه خبر منصوب کوي او ان به مبتدا منصوب کولو یادم دي ها بل وی هم مؤمنون هغه ټول مؤمنان دي ما هم مؤمنین دا مؤمنون حالت رفع او مؤمنین نسب دي ٹھیک شو اوس یو بل پکې راغی هغه وی هغه بالکل مؤمن نه دی
دواړه بالکل مؤمنان نه دي مړه وایي هغوی ټول هرګز مؤمنان نه دي ټول هغوی ډول مؤمنان دي نه ٹھیک شوه نو ګورئ ما هو بی با جاره سره پکې مؤمنین بشي با جاره پکې تاکید پیدا کی ٹھیک شوه هغه ما هو مؤمنن هغه ساده منفي وه هغه مؤمن نه دی دی با زایده چې کوم ورته وایي که نه دی پکې تاکید پیدا کو زور یې پکې پیدا کو چې هغه مؤمن نه دی ٹھیک شوه ما هما مؤمنین هغه مؤمنان نه دي ما هما بمؤمنین هغه دواړه مؤمنان نه دي ٹھیک شوه ما هم مؤمنین هغې مؤمنان نه دي ما هم بمؤمنین هغې مؤمنان نه دي دی نه دي کې هغه ټول کمال دی نو ګورئ قرآن کې وایي ومن الناس من يقول آمنا بالله ومن الناس من يقول آمنا د مؤمنانو کې منافقانو کې بعض دي د هغوی وایي چې مونږ ایمان راوړی ومن الناس من يقول آمنا بالله مونږ په الله باندې ایمان راوړی وبالیوم الاخر او په آخرت باندې ایمان راوړی الله پاک خبردار کړه چې خبردار واورئ ګورئ وما هم بمؤمنین هغوی ګورئ مؤمنان نه دي دا چې کوم دا دعوه کوي چې مونږ امام من الناس من یقول آمنا بالله وبالیوم الاخر چې مونږ په الله د الله باندې او په آخرت باندې ایمان راوړی دی نو مخکې الله پاک بیا دا مبتدا او خبر جمله اسمیه استعمال کړه وایي وما هم بمؤمنین هغوی ګورې مؤمنان نه دي دا نه دي کې هغه ډبل زور دی یو د ما دی یو د با زایده دی اوس پې ورسېدی صحیح شوه دا اهم سبق و جی ٹھیک شوه قرآن کې استعمال دی ځکه هم پکې دا موضوع صحیح ده اوس یو بل ډېر اهم سبق دی جی د نفي دپاره راځي ٹھیک شوه سبق سټاپ کړئ جی په قرآن کې استعمالیږي جی لا د دې لا نه پس په اسم راځي که نه هغه به منصوب وي حالت نصب کې به وي یو خو پکې دا شو اسم به منصوب وي یو شرط دا شو د دې لا نه پس په اسم منصوب وي یو شرط شو دویم شرط ګورئ دا یو شرط شو دا دویم شرط ګورئ دویم شرط ګورئ نکره به وي منصوب بم وي نکره بم وي ٹھیک شوه دریم شرط دی ګورئ جی بغیر تنوینه به وي بغیر تنوین بغیر تنوین دا درې شرایط په وي جی چې کله پکې دا درې شرایط وي که نه د دې نفي د دې لا به دومره زور وي که نه دې ته لای نفي جنس وایي د پوره جنس نه پوره د ذات نه انکار کوي ٹھیک شوه ذهن کار کوي جی د لا نه پس په درې شرایط وي جی لای نفي جنس کې به درې شرایط وي د دې لام نه پس په اسم منصوب وي د لا نه پس په یو اسم وي هغه به منصوب وي د لا نه پس په یو اسم وي هغه به منصوب وي نکره به وي او تنوین به پې نه وي نکره اسم چې په هغه تنوین وي که نه تنوین پی او معرفه چې معرفه کوي نو الف لام به پې ولګې تنوین به ختم شي دا به معرفه هم نه وي او تنوین به هم پې نه وي ٹھیک شو جی نو ګورئ اوس په قرآن کې شته دی دا لا یو شته دی او دې نه پس ریبه ته وګورئ دا درې وانه ګورئ منصوب دی که نه حالت نصب کې دی ٹھیک شوه نکره دی که نه الف لام پې نشته او بغیر تنوین دی که نه نو ګورئ دا لا نه ده لا نه دې ته لای نفي جنس وایي لای نفي جنس د جنس مطلب دا دی که نه چې د دې شک څومره قسمونه دي که نه د شک څومره قسمونه دي د ټولو قسمونو نه انکار وکړو فرض که د شک لس قسمونه دي فرض که لس قسمونه دي ٹھیک شوه او د لسو وانو شک نوم دی شک د شک لس قسمونه دي او د لسو وانو شک نوم دی دام د شک یو قسم دی د دم شک نوم دی دای بل قسم دی د دم شک نوم دی دای بل قسم دی د دم شک نوم دی ٹھیک شوه
خو که د دې شک نه د دې ټولو څه نوم شو 10 واړه قسمونه دي فرض کا دا موږ عام فرض واخیسته که نه انګلیش کې چې ورته وایي فار ایگزامپل اقا شی مو واخیسته ټیک شوه 10 مو واخیستل د شک او د 10 واړو شک نوم دی د 10 واړو شک نوم دی اوس دا شک مې راواغستو دلته مې ولګو او د ده نه مې مخکې لا ولګو لا او اوس په دې شک باندې ګورئ منصوب مې کو نصب مې پې ولګو حالت نصب کې فتحه شوه پې ټیک شوه او نکیره هم د الف لام پې نشته او بغیر تنوین مې ولګو نو اوس دې لا د دې شک د 10 واړو قسمونو نه انکار وکړو ٹھیک شو زه انکار کوي ها اوس ګورئ جی په قرآن کې دیجیے ذالک الکتاب لا ریب فیه لا ریب فی القرآن دی دا اصل کې فی القرآن خو د دې قرآن په ځای باندې ها ضمیر اغستی دی نو اغستی دی فیه د فیه معنا د فی القرآن په دې قرآن کې هیڅ قسم شک نشته د شک څونه جنس یعنی د شک چې څونه قسمونه دي که نه د ټولو نه انکار وکړو چې یو قسم شک هم پکې نشته یو قسم شک ډېر تاکید پکې پیدا شو د شک چې څونه قسمونه دي که نه یو قسم هم په قرآن کې نشته یو ذره هم پکې نشته یو ذره نو دې ته وایي لای نفي جنس لکه د جنس پوره د جنس د دې دغه چې جنس کې څومره قسمونه دي که نه د پوره جنس نه د شک د پوره جنس نه انکار وکړو ٹھیک شوه ګوره یو حدیث کې راځي هغه حدیث کې راځي چې اوه قسمه کسان داسې دي که نه چې الله پاک به هغوی له د قیامت په ورځ د خپل عرش د سوري لاندې ځای ورکوي اوه قسمه خلک داسې دي که نه په هغې کې یو هغه ځوان هم دی چې په ځوانۍ کې د الله دین زده کوي یا د الله د دین خدمت کوي د الله عبادت کوي ټیک شوه یو پکې هغه ځوان هم دی چې یعنې ډېر حسین جمیل او صاحب نسب او صاحب مال او زنانه یې ځان ته متوجي کړي او هغه وایي چې زه د الله نه یارېږم یو پکې دغه هم دی ها یو پکې ډېر کسان دي پکې ټیک شوه نو په حدیث کې راځي وایي لا ظل الا ظله لا ظل الا ظله ظل په عربۍ کې سوري ته وایي ګورئ د سوري اوس درته قسمونه ویم مونږ دلته ناست یو که نه دې چت سره مونږ د سوري ته یو که نه د نور نه بچ سوري ته یو ټیک شوه بار ووتو د یو بوټي د سوري لاندې کېناستو نو دا د چت سوری دی هغه د بوټي سوری دی په لاره باندې روان یو کاپي مې سر ته باندې کېښوده نو دا د کاپي سوری شو ښه مخکې روان یو چترۍ مې په سر ونیوله دا د چترۍ سوری شو ټیک شوه نو څو قسمه یا ګاډي کې کېناستو د ګاډي د چت سوری شو را باندې یا د تخانه کې لاندې لاړو د تخانې سوری شو را باندې د سوري څو قسمونه شو دي د دې کاپي خپل سوری شو د چترۍ خپل سوری شو د دې چت خپل سوری شو د ګاډي خپل سوری شو د بوټي خپل سوری شو د سوري څونه قسمونه دي که نه قسمونه دي ټیک شوه نو ګورئ چې کله د دې سوري د دې قسمونو د پوره د قسمونو نه انکار وکړو چې لا ظله لا ظله چې هیڅ قسم سوری به نه وي نه به د چترۍ سوری وي نه به د چت سوری وي نه به د ګاډي سوری وي نه به د بوټي سوری وي نه به د کاپۍ سوری وي سوري چې په کم څیزونو جوړېږي که نه د هغه ټولو نه انکار وکړو چې یاره پاکه ورځ به یو سوری هم نه وي الا ظل الله اصل کې ظل الله دی خو هلته کې دلته کې الا ظله سوا د الله د سوري نه د الله د عرش د سوري نه یعنی الا ظل العرش الا ظل العرش ٹھیک شو دا الله د عرش د سوري نه علاوه به یو قسم سوری هم نه لا ظل الا ظله لا حول لا حول ته وګورئ لا حول دا یو شو ولا قوته وګوره د دې لا نه پس هم
اسم منصوب هم دی نکرم دی بغیر تنوین هم دی د دې لا نه پس هم اسم منصوب هم دی نکرم دی بغیر تنوین هم دی ٹھیک شو نو لا حول ولا قوة لا حول ولا قوة نو څوک نه چا کې د نیکۍ همت شته او نه څوک د ګناه نه په خپل طاقت او دغه سره قدرت سره بچ کېدی شي الا بالله سوا د الله نه لا رجل فی البیت ها دغه شان ګوره قاری صاحب ته مثالونه یاد دي لا رجل ګوره رجل سړي ته وایي څونه قسم زموږ پر کلاس کې څو سړي ناست دي ٹھیک شو په دنیا کې به څومره سړي وي نو د سړو د پوره جنس نه انکار وکړو چې یو سړی هم نشته فی البیت په کور کې لکه مطلب دا دی چې په کور کې هېڅوک هم نشته لا رجل فی البیت په کور کې یو هېڅوک هم نشته مطلب یې دغه دی نو ګورئ د دې لای نفي جنس نه پس دې ته لای نفي جنس وایي د پوره جنس نه انکار وکړو اوس په ګوره دا رجل نه دی رجل د رجل کې اوس څومره جنسونه څونه انسانان دي هر یو انسان خپل خپل جنس دی نو د پوره جنس نه انکار وکړو پوره جنس رجل هر یو ګوره یو جنس دی د سړي دی او یو جنس دی د ښځې دی ٹھیک شو یو جنس دی د سړي دی دا سړي څومره چې دي دا ټول یو جنس دی دا ښځې څومره چې دي دا ټول یو جنس دی لا نساء فی البیت لا نساء فی البیت په کور کې لا امرأة به بیا وایو نساء جمع ده ٹھیک شو نو لا امرأة فی البیت په کور کې هیڅ قسم ښځه نشته یو ښځه هم نشته پوره جنس نه انکار وشو نفي شوه د پوره جنس نفي شوه نو دې ته وایي ګوره دې لا دا شرایط په اول یاد کوئ ګورئ د دې لا نه پس په وګورئ یو اسم ته چې هغه منصوب هم وي نکره هم وي بغیر تنوین وي منصوب نکره بغیر تنوین منصوب نکره بغیر تنوین منصوب نکره بغیر تنوین نو ګورئ رایبه منصوب هم دی نکره هم دی بغیر تنوین هم دی نکره ځکه دی چې الف لام پې نشته معرفه نه دی ٹھیک شوه او ذله ته وګوره ذله د لا نه پس ذله دی منصوب نکره بغیر تنوین د لا نه پس حوله دی منصوب نکره بغیر تنوین لا نه پس قوته دی منصوب نکره بغیر تنوین لا نه پس امرأته دی اسم دی وګوره اسم او منصوب هم دی نکره هم دی بغیر تنوین دی لا نه پس رجل دی منصوب نکره بغیر تنوین درې واړه شرطونه پکې شته که نه ٹھیک شوه ها دغه نوح علیه السلام د نوح علیه السلام یو زوی کنعاني نومو کنه او د نوح علیه السلام تقریبا کتابونو لیکلي دي مفسرینو لیکلي چې 950 کاله د صرف تبلیغ کړی دی او 1.5 بعض کتابونو لیکلي چې د 1.5 کاله عمر و بعضو لیکلي چې 1100 کاله عمر و او بعضو لیکلي دي چې 1200 کاله عمر و مشهور دا 1.5 کال دی نه 1050 1.5 نه 1050 ٹھیک شو 1050 سال کنه مشهور دغه دی خو په دې کې صرف 950 سال تبلیغ کړی دی خلکو ته به ورتلو غیبت ورته یو څه بل په دې 950 سال عمر کې د سره 80 یا 82 کسانو ایمان راوړو او خپل زوی نافرمانه و د هغه نوم کنعان نو کله بیا الله پاک د اخره کې دغه نه دی نوح علیه السلام 950 کال تبلیغ کو اخره کې همت وویلو پیغمبر همت نه ویلي الله دې معاف کړي پیغمبر ګډه وډه شوي اخره کې ناامیده شو د دې قوم نه د قوم نه ناامیده شو چې بس دا اوس نور ایمان نه راوړي نو الله نه سوال وکړو چې رب لا تذرني فردا وانت رب لا تذر على الارض من الكافرين ديارا خدای پاک د کافرانو یو کورم په دې ځمکه پرې نه دی رب لا تذر على الارض من الكافرين ديارا د کافرانو دا چا چې زما خبره نه منلې کنه ټول غرق یوم ده نو الله پاک ورته فرمایل و اوس کشته جوړه کړه او الله پاک ورته فرمایل چې دا سونه ملګری در سره دیم ځان سکینه
او د نورو له مواز ورکړه چې څوک ستا خبره مني هغه د نو کشته کې چې تا سره څونه کېناست او څونه ځناور دي که نه د دې نه هم جوړه کېنوه نو تا سره چې څومره کسان کېناسته که نه ای به بچ شي او که څوک کېنناسته ای به ټول غر کېږي چې څومره هم وي که نه ټول به غر کېږي نو الله د نوح علیه السلام د خپل زوی ته وفرمیل که نه چې بچیه یا بنیه ارکب معنا راځه موږ سره کښېنه په دې کښتۍ کې که نه نو هغه ورته ووایي که نه قال هغه زوی ورته ووایي سآوي الی جبلین زه به په دې غر باندې وخېږم او پلار ورته ووایي چې ګوره موږ سره کښېنه په دې کښتۍ کې د الله عذاب را روان دی غرق پشي نو هغه ورته ووایي سآوي الی جبلین یعصمني من الماء ما به د دې اوبو نه بچ کي که نه نو بیا ورته دغه ووایي که نه نوح علیه السلام ورته وفرمایل وایي قال نوح علیه السلام وفرمایل لا عاصم اليوم لا عاصمه دې لا ته ګورئ جی لا دې عاصم عاصم مانا را بچانے والا عاصم مانا را بچانے والا لا عاصم اليوم وایي نن ورځ باندې هېڅ څوک هم بچ کوونکی نشته د الله د عذاب نه نو الله د اسمان دروازې هم راکولاو کړې اوبو ته او د ځمکو نه هم الله پاک اوبو ته حکم وکړ راوخېجې او سیلابونه هم پرې راوختل نو هر طرف نه چې څونه و که نه که غر سر ته وختو هلته الله غرق نو بیا څوک هم نه پرېږدي الله پاک نو لا عاصم اليوم دن ورځ کې وایي څوک هم بچ کېدونکي نشته ٹھیک شو نو صرف دا دونه قصه مې راته لا عاصمه پورې کوله صحیح دی جی نو دا زمونږ نن سبق و جی ها قرآن کې وایي لا اکراهه لا اکراهه د لا نه پس اکراهه ته وګورئ لا دی او اکراهه خو دا ګورئ شرط دی دې لپاره ها لا اکراهه فی الدین وایي په دین کې جبر نشته لا اکراهه فی الدین خو دا په دین کې جبر چا لپاره نشته دغه تم سوچ پکار دی یو کافر یا عیسائی یا یهودی یا هندو ته په کلکه د لاس سره ونیسي څو مسلمان چې ګینې اوس تولم دقه جبر پکې نشته نور حکم دی په احادیثو کې چې د 7 کالو شي بچی دی د مونځ تلقین ورته کوه که د 10 کالو شي کړس دې وباسه نو ولې دلته وایي الله پاک وایي چې په دین کې جبر نشته اول ته حدیث کې دي چې د 10 کالو شي نو سپېړه تې وباسه که مونځ نه کوي نو دا خو بیا جبر شو نو دا جبر ته مراد نه دی د مسلمان دپاره جبر ته مراد نه دی خیال هم دی سعودي کې دا قانون اوسه پورې اوس یې ختم کو د پخوا زمانې نه اوس یې ختم کو چې کوم دکان به لمونځ په ټایم کې کولاو که نه فوراً به جیل ته داخلول پولیس به ګرځېدل نیول به جیل ته به دغه نو دا خو په دین کې جبر شو نه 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 دا امر بالمعروف دی او نهی عن المنکر دی امر بالمعروف د نیکو حکم کول او نهی عن المنکر یعنی د منکراتو نه د الله د نافرمانۍ نه منې کول که په دې کې زبردستي راله نو هم پکې مونږ کوو نو هغه مطلب نه دی ها یو کافر یو عیسائی یو هندو هغه ته په زور داخله اسلام کې دقه بنا ده او مسلمان په یو نیک عمل راولي که د سره به ضرور ته جبر کې که په رضا نه منلی کېږي که نه بیا به ورسره جبر کې نو دغه پکې شته دی نو دلته کې د لا اکراه فی الدین نه خلکو خاص کر دا نور خلک چې دي که نه فرق باطله هغه د دې نه دغه مغستی چې مړه یې وایي که دا بچی مې دی که مونځ کوي او که ګډېږي او که هر څه کوي کوي دی او که نه یې کوي زما سره یې سویمه ده د هغه خپل قبر دی او سرمن به دې وباسي حدیث کې راځي وایي چې کلکم راع وکلکم مسئول عن رعیته تاسو ټول په ټول مشران یې د خپل کشرانو او تاسو د هر مشر نه به تپوس کېږي د هر مشر سرمن به وباسي نو اوس وګورئ زه د خپل شاګردانو مشر یم ما نه به د خپلو شاګردانو تپوس کېږي زه په خپله ښځه باندې مشر یم په خپل بچو مشر یم په خپلو کشرانو مشر یم ما نه به د هغې تپوس کېږي دا نه ده چې زه خو ستا په قبر کې نه سملم دا نشته دی وروره بیا خو د نعوذ بالله د حدیثو نه ته منکر شوې نبی علیه السلام فرمایي د هر مشر نه به تپوس کېږي د خاوند نه به د ښځې تپوس کېږي د بچو به هم ترې تپوس کېږي مشر رور نه به د کشرانو رونو او د خویندو تپوس کېږي د پلار نه به چې دی د بچو هم تپوس کېږي د ښځې به هم ترې تپوس کېږي او دغه شان که د کلي ناظم وي که نه نو د دې ناظم نه به
تپوس کېږي چې تا د دې خپل رعیه چې څومره ستا رعیه او ستا ماتحتو تا د دې څه دغه کړی دی د ناظم نه به د مدرسې د ناظم نه به تپوس کېږي هلکه ناظمه تا د طالبانو خوراک انتظام صحیح کړی دی که نه بجلی انتظام د پکې انتظام د مدرسې تا د دونه فنډ راتلو تا څه کو تپوس به د هغه نه هم کېږي د یو یو د بچي تپوس نه بتې کېږي دغه شان د ملک د باچا نه به هم تپوس کېږي دا نه چې بس صرف ګړۍ خرڅوه هغه کوه د تحفې خرڅوه او په علماو پاکیزه او خلکو باندې الزامونه لګوه او راځه بس خپل بینکونه ډکوه د هغه نه به هم تپوس کېږي چې دا خو ستا ته خو د دوی په وټون ته خو د دوی نوکرې غلام یې د دوی په وټون دغه ځای ته رسېدلی ته خو د دې عوامو غلام یې نو تا نه به هم تم د دې رعیو نه به د دې رعیو باره کې به نه تپوس کېږي کلکم راع وکلکم مسؤول عن رعیته دې حدیث کې بیا ټول غیر دي نو د لا اکراه فی الدین د دې مطلب دا نه دی چې ته اوس مسلمان یې او ستا بچي به ډمان او هغه بل طرف ته ځي او ته به ورته غږ نه کوې نه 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 هغه مطلب د دې دا دی چې څه کم کافر هندو بشرط دا که ستا دین ته ستا مذهب ته نقصان نه رسوي نو بیا ته هغه ته په زور نشي مسلمانولی که نقصان در رسوي کړس دې وباسه که ستا دین ته نقصان در رسوي نو بیا تور هم استعمال شوي دا جهادونه سره پاره شوي خو اسلام مسلمانانو ته نقصان رسو ځکه جهاد شوی دی هذا هو المرام والله اعلم بحقیقة الكلام